بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ او تاسو بعضی ډیټ فنکشنونه باندې خبره کوو په سی شارپ کې چې څنګه د ډیټ فنکشن نو کولای شو استفاده وکړو خو راځو موږ او تاسو په ویژوال سی شارپ کې یو د ډیټ کلاس لرو ډیټ ټایم په نوم باندې یو کلاس وجود لري نو مې څه شي دا ډیټ ټایم کلاس دغه ډیټ ټایم کلاس موږ او تاسو کولای شو یو ابجیکټ د دې کریئیټ کو د دې کې چې کوم میتودونه دی هغه استفاده کو نن بعضی بعضی موضوعګانو باندې خبرې کوم وګو تاسو چې دا موږ ته په پراجیکټونو کې ډېر زیات استعمالي کې ډېر ځکه ډیټا بیس کې به تاسو ریدي کنه په ایکسس کې په ریکر کې ډېر حتمی زوري ده ډېر ټایم موږ تاسو څنګه کاورې شو دا غنه استفاده واخلو زه راځم نیو پراجیکټ راخلم او ونډوز فارم اپلیکیشن یو فارم اپلیکیشن کریئیټ کو صحیح ده دا مو راواخستم اوس زه راځم په دې ځای کې یو بټن رخلم څه کوو پوینټر هم پېژنئ بټن هم چې داسې شیان خو به نه دي په دې کې ونه پېژنئ پوینټر اوس هغه پېژنې خو کار یې نه پېژنو کار یې نه پېژنې نو هلته په فارم کې څه کار کوي دا هغه غلط کار کوي کنه ګوره دا بټن ما جوړ کړم زه غواړم چې دا غټه کړم اوس څنګه ورته غټه کړم وایه دغه څه ښه ها زه هم دې خواته لاندې راوړم ها لاندې راوړم ها چې دا تر سوزه سلیکټ نه کوم نو دا کله زی موو کیږي موومنت کوي ریسایزینګ کوي دا شاندارټ کار دا کار دا پوینټر دا ها ما ویل دا استاد دا فارم کې بل پوینټر راوړي ما فارم خپل دا کرسر په نوم پراپرټی لري ګوره کلیک وکي ها زه ګوره دا فارم چې رن کوم ما خیر به موضوع بل طرف ته لاړ نه شي ګوره دا پوینټر ده کنه زه هم چې دا فارم ته کرسر راځي او بل پوینټر دی خپل ځان ورته انتخاب ګوره راځو دلته دا انتخاب وخه کنه مې چې دلته کلیک وکړ او پراپرټی ډری دا کرسر پونم کرسر یې ګوره ډیفالت دا ډیفالت نه ورته مې سره کوم کرسر وړ دی فارم ته کرسر نه نه راته بس دا غره کړت دي کیږي ها اوس ګوره زمون پروګرام دې څوک انسټال کی بیرون به پوینټر نه سی خو که چیرې دنه نه دل ناراضي بس پوینټر تغیر ده ها هغه دا شی ده او دا پوینټر خو د موومېنټ دا پاره ده ها پوینټر څه کار کوي اوس انتقالې خابو دې خبرو نه دی هاو ډیزاین حالت مې هو بارن ټایم دا پاره خو نه ده خو شی ټول نه چې دې اډ کې ها ښه بیر ته موږ راځو خپل ډیفالت پوینټر هم راوړو څه کار کوو نه مې دراوړې ډیفالت نه مې کار کوو اوس پوینټ خراب څه شو ډیفالت ښه اوس ګورو اوس دا بټن موږ جوړ کړل زه راځم دې بټن ته ټیکس بدلوم نو مرته اقدام چې څه شي پېست یو شي آر سی جی اوس ګوره بٹن باندې ډبل کلیک کوم مونږ راځو د دې کوټ ته ډیټ ټایم لیکم څه شي لیکم ډیټ ټایم میموري اوس دا ته کولای شي ډیټ ټایم ډاټ دا د میتودونه ایکسس کې ښه وینې کړه ته کولای شي یو ویریبل د دې جوړ کړي ډیټ ټایم ای په نوم یو ویریبل جوړ کړي ډیټا ټایم به څه شي دی ډیټ ان ټایم دا ښه اوس ورته وایم چې ای مساوي کا ای کی چی شی واچوا اوس زور تا وایم چې ډیټ ټایم ډاټ ناو اوس دلته ناو ټوډے ایئر ډیر خبره شته ده پوی شي پارس ار څه شته ده ورته ام ډاټ ټوډے ډاټ ټوډے ته چې ډاټ ورکی بیا ګورا دا ډاټ ټوډے بل کلاس ته چې بیا دونه موضوع غانې ځان سره لري بینه پوی شي اډ اډ ډیز لکه اډ هاور ولې مونږ نه دی ویری اوریکل کې فنکشنونه اډ بیت مان دا سټانډر سکور سب اډ اډ سکور مان سودا دا ټول دا سيدي ګوره ها اډ دا ګوره اډ دا اډ ډیز شته دا اډ هاور شته دا چی شي وکړو دا ټوډي نن تا اډ ډیز ورځي اډ کا خلاص خلاص سو ورځي ورته اډ کې پینځمه پوی شي کنه شي به اوس ګوره ها نن تاریخ ته مې سو ورځي اضافه کړلې پینځه چیرته مې واچول په 1 کې اوس ګوره زه سو ورته وایم چې a dot څو کا شو خو نه نه ا نه ورته ځو راځم ورته کوم دس سري کوم دس dot ټیکس د فارمون کپشن کې دیو خيخه دس dot ټیکس مساوي کا a dot to string a چاته بدل کا string ته بدل کال دیو خي ګوره په ا کې وکوم تاریخ راځي 15 ورځې ورسته ته کوم تاریخ خيخه اوس ګوره را نه کا ی پینځه ورځې وروسته به یو لسم میاشتې دوه ویشتم تاریخ 2013 کال وی ښه دوه لس بجې مې ها دوه لس بجې فکس هغه اوس ګوره صحیح شو دلته زه راځه که مونږ دا راوخسته اوس لدی نه وروسته ګوره دا اډی شو که زه دا ټوډی ته نه لره کما اوس بچی کیږي ایس خالی مې نسی خالی د نن ورځې تاریخ وګورم دوه تاسو تل تخې ښه کرنې کوه
هر وقت دولس بجی کنه مو دیر سره سره ټوډې برخې سره ټایم نه ده پولیس اوس ګورا دی ولسم یو ولسم 2013 کال دا اوس 8 ډے سب ټراک ټو دا ټول شهر کول شي وجود لري تاسو په خپل په دې کار کوي سبا کوي په خپل په دې میتودونو در سره کار کوي ځکه ضرورت نشته چې موږ وخت سي ګواکا غو نه وای نه پرې چې یو سړی وخت پیتیری هغه جدا خبره ده ها اوس ګورا اوس کارخانهګي درکو خو زه دې کو سات عملی مثال کوم اوس زه غواړم یو ډیټ کنورټر جوړ کړم چې میلادی شمسی ته اړې او شمسی میلادی ته اړې شپږ سو یو کلونه دي بیا ورځ څنګه کوي تاریخ څنګه کوي اوس ګوره زه درته راځم دې ته مې پوه شوې دونه اسانه نه ده چې تاسو دا کار وکړي اوس ګوره ها زه داسې یو پروګرام جوړومه چې سړی میلادی تاریخ ورکړي شمسی دی ورته وړی شمسی ورکړي میلادی ته یې وړی ځکه اکثره خلک مثلا تاریخ د تولد یې ورته معلوم ده په شمسی باندې په میلادی نه پیږي یا په میلادی کې فارغ شوی ته نه غلط د شمسی کال مطابق کم راځي نو دا یو ښه سولوشن ده موږ غواړو چې یو اپلیکیشن جوړ کړو دا کار وکړي نو موږ راځو دلته ونډوز مایکروسافټ ویژوال سټوډیو راخلو او د دې نه وروسته یو پروجیکټ راخلم پروجیکټ ته نوم ورکوم چې څه شی ډیټ کنورټر څه شی ډیټ کنورټر صحیح ده کنه ها په دې نوم باندې وجود لري ډیټ کنورټر 2 پر نه کیا ڈیٹ کنورٹر ٹو کو نمانے میں سارا جا دائمی اس رازم ڈیٹ کنورٹر زسا رقم دا ڈیزائن خطا سے خپل پوئی گی چھے آر رقم کولے چھے کولے چھے چھے باکس وقت لے میلادی ٹو آگا کولے چھے بلس وقت لے کولے چھے کمبو باکس وقت لے کولے آر رقم تا کار چھے تو کیا غستا سو خپل خو خلا خو زر رخ لما دل دا سنگا کار کونا یاو کمبو باکس رخ لما خا چو شے رخ لما؟ کمبو باکس پا پا کمبو باکس کی دو اپشن ہے ورکو میں ایڈیٹ آئیٹم تا رازم دیکھا مجھے سو شے میلادی 2 ہجری خا بیا ور دری کم چی ہجری 2 میلادی صحیح شو دا امرا واخست اوس اوکی کو اوس رازم دو ٹیکس باکس ته دی په خاطر رخ سکو دو ٹیکس باکس نه رخ او یو دانه بلی ام دی نه کافی وخت نه کافی وخت سکو صحیح شو دا دو ٹیکس باکس نه او اوس یو واټن ورته جوړو مده کنورټ کو ایشی پانو؟ کانورت کانورت دام را بخیست زو اسوائی ما خواه کچیره دلتا میلادی تو هجری انتخاب سوی او سیگی خواه؟ نه او میلادی تو هجری انتخاب شوی دا او سری کما ده اول اول 2013 کانورت یو هم دا هجری تا واره گفتی او دا سنگو او اسوائی تاسی دیر بود اوس؟ میاشتې ورځې که نه ته ته تا چې وایي چې مثلا کلونه ولیدم کلونه خو به واخلې خو میاشت خو غلط راوځي ورځ غلط اوس دا غلط راوځي ښه اوس د دې په خاطر تاسې د دې دواړو تاریخونو ترمنځ د ورځو تفاوت وګورئ چې د دې دواړو تاریخونو تر ورځو ترمنځ څو ورځې فرق ده ښه دا ورځې راواخلئ اوس ورځې بیا ورسره اټکې که نه همغه نه ورځې وراچوئ همغه تاریخ به تاسو ته لاسته راوړي خو تاسې د دې ورځو تفاوت پیدا کړئ چې څونه ورځې دا اګزیکټ څنګه موږ پیدا کوو ګوره ښه چې موږ ته د دې دواړو ورځو ترمنځ فرق وښیي زه راځم یو ویریبل جوړومه د ډیټ ټایم نه ښه ډیټ ټایم مساوي کا ډیټ ټایم ایچ هجري مساوي کا دا څو سره نن څوم تاریخ ده دیار خاځن نه نه تاریخ ورته چې مزه یې او یا د سې جوړ کوم ډې ټایم ا صحیح ده مساوي کا ا مساوي کا د چې سره ډې ټایم دا ټوډې د نن ورځې تاریخ چیرته پروت ده په ا کې پروت ده هجری نه دا میلادي تاریخ هلته پروت ده او سورته وایم ټیکسټ باکس 1 ډاټ اول دا شو کا چې زه وګورم چې هلته په کوم تاریخ سره یې ښه ٹیکس باکس 1 ڈاٹ ٹیکس مساوی کا چیشی سارا اے ڈاٹ 2 سٹرنگ ہاں جو تا ہوا رہا فارمیٹ ہو چا ولے میاس مخے تک کال دم کو رس دا خیر بیا مو گورو ز کا ز مطمئن نہیں ما اس راخ لو 2 سٹرنگ چے دا غن اور سبے منفی کو ما ہاں اس راز گورا دال دا تاریخ نا دی ولا سم ولا سم اول میاش دا بیا تاریخ دا گورا بیا کال ہاں دسے دا او زمال تام دسے ور کو صحیح شو کنا خلاص اوس ورته ما چې دینه دا منفی کا اوس ګوره څه ورته ما ټیکس باکس 1 کې چی شي د ورځو تفاوت ګورم ټیکس باکس 1 ډاټ ټیکس مساوي کده چی شي سره ای نه منفی کا ای نه چی شي منفی کا ای ډاټ ډ
a dot subtract a na manfi ka war ka chi shay ta na manfi ka war tali ka ma che su shay de nan aga so kun tarikh ta wa nan kama na shtawal me ashta atama me ashta ma qarab da de atame shpagishtam tarikh na de arla so wa nabi kal sai shu da kho dot two date in time two date in time so shu date time Alasta. Bana bak. Bana bak. Ne aradın ya kardeşim? Şey yok arkadaşlar. Kardeş bir sonu var kostal ben dark var. Daha bana orası gibi var. Tu. Dalte var değil mi? Nada. Nada kana. Data usko isha tarikh uri kha. زما خپل دا خپل خو ما په کوډیشن کې ونیز واخو سترنګ شو ها پوه شو نو ولې کما کنورټ هغه نه چلانه کوي کنورټ استفاده وکړه کنورټ ډاٹ ټو ډیټ ټایم چې شې ټو ډیټ ان ټایم ته تبدیل کړه دی اته مې شپږشتم یار لسو ونوي ډبل کوډیشن او قوس بند خلاص شو خبره نه دا قوس یو دی هغه یو دی اوس ګوره ها مکتا د چی خې ها اوس د اخر کې بیا ټول ټو سترنګ کا ډاٹ ټو string sai shu kana zaka text box te uru kha us sai shu da de dwa na tarikhun tar man jisona farq da khiye sona raz farq da raz man ba da gura kha subtract gura yo mitud da tarikh na ka tarikh man fi ka wet dun asan al muksar tar mitud shu da subtract bun man ya dwa mish zara na dwa la ka shpad mish zara ata sawat nabi da ya da ashte kai dar sara second na ka raz kafi ka da is ta ka us ra shu charta نوٹ پڑھتا ہوں سالہ بات ہوئی خان دیر وہ پڑھی کنٹرول بھی داسو کی پیس پیتر سر یاداشتے کی دولا کشپک بھی زر آتا سو آتا نمی وہ اس راسو دا نور مخ پل فنکشن چالا ہو پوشی کنم تر دیزے بوری بورا خان دا میں پیدا کئی دیو دوڑا ورزو تر منس پر اس ویم کچی رہ آلتا کمبو وان کے میلادی ٹو ہجری انتخابو سو کا او کہ ہجری ٹو میلادی انتخابو سو کا خان اس رازم ہوتا ہے ایف کا چیر ہے قوس خلاص کرمو باکس وان ڈاٹ ٹیکس مساوی شده چیشی سر میلادی تو ہجری نا ٹیکس دی خان دلت آر شای ٹیکس دی پویش ہے آر سکی چیشی دی ٹیکس ورکو خان ایف کچیر کم باکس وان ڈاٹ ٹیکس مساوی شده میلادی تو ہجری غلط نکے خان کچیر دا میلادی تو ہجری انتخاب شو نو بیا سو کام بیا د سې کار وکړه ها په چې وای مو سې شو او ها کچیر دا وسیدل اول ز یو کار کوم یا وریبل جوړ کا ډیټ ټایم نه ها ډیټ ټایم زکه چې پاګو باندې بیا د امر اجرا کو ډیټ ټایم ا او ډیټ ټایم بی سې دا کنه بی کې کم تا ها میلادی هجری په نوم به جوړ کو ها ډیټ ټایم چی شي هجری خلاص نتیجہ کہ مشکل ورتی ڈیٹ ٹائم اے سے کلا میں کلک کر ٹیکسٹ باکس ون کے میچ سری کلی اگا دے واڑے ایک کی دی واچے خود ڈیٹ ٹائم پر فارمیٹ کے ہاں نو اے مساوی کا کنورٹ ڈاٹ ٹو ڈیٹ ٹائم سارا پوری شو ڈیٹ ٹائم تا کنورٹ کچی شے کنورٹ کا ا قوس خلاص ٹیکسٹ باکس ون ڈاٹ ٹیکس نو ٹیکسٹ باکس ون ٹیکس ڈیٹ تا کنورٹ کیا ول دی ور واچے سے شو ہاں تا چلا اس کم تاریخ ہلتا پروت دا میلادی تاریخ سال تا پروت دا میلادی تاریخ ہلتا ہوتا پروت دا نو او صورت وایا ما چه ٹیکس باکس ٹو ڈاٹ ٹیکس مساوی کا دچی شی سرا ہے اے ڈاٹ سبٹریکٹ اے نہ منفی کا وہ منفی نہ جمع منفی اے نہ منفی کا سو اگر قیمتوں دے سو ول نمبر دے نہ منفی کا ہاں اور ڈاٹ ٹو سٹرنگ پوچھ وی ال تے او ہے نوڑے اے ڈاٹ سبٹریکٹ اے نہ سبٹریکٹ کا ہاں دا خو تاریخ غواڑی کنا چې
شیخ غواړي او ګوره کنه داسې مشکل ده خو تاریخ تاریخ باندې پار نه کوي لاز سلام په ټیکس باکس ټو ډاٹ ټیکس مساوي کده اے ډاٹ مساوي کده شیشه سره ده اے ډاٹ سبټراکټ ډیز سبټراکټ همدا ده کنه اوس پیدا کوو پوه شوې اٹھ ڈیز کا اٹھ ڈیز زا اٹھ ڈیز شتا دخا ورز اضافہ کر دی تاریخ تا تو خلاص سو ورز ورتا اضافہ کا منفی دوم را ورز دسه تخنیکو چلا وسه نشتا دا غسه دسه یو دخا دا منفی کا اور ڈاٹ ٹو سٹرنگ نا و منفی کی کنا کنا ہوں دو نو ورز مرتب چدا اضافہ کا قبل دا وقت سٹرنگ تا دارش دا اف کے دا شو سے مشکل نشتا دخا چا اوس رازو ال سیف و در غیر ازان کچری کامبو باکس 1 ڈاٹ ٹیکس مساوی شده چی شی سرم هجری H I J R I هجری تو میلادی تو دقام قبلش تو مثال بیار کار نکنه هجری که یه بلا غلط چوڑا که لیکنه او که سنسیتیو تا خواه اقبل یه اوکی غلط نوانی بخواه میلادی تو هجری سهی ده هجری آر سهی شو کنه اوست او از کچیر دسی اوسو بیا ورتاو آیا ما چه بیا ده هم هم دقا ویدیو دا ډیټ ان ټایم دا ای بچر ته وخیزو اول اول نه دا اول تا سو پون دې نه نه سو دا اف پوزیشن دا او سر دلی کوم چې څه شي بیا هم ای مساوی کې د چی شي سره اما خبر نه واه حالی دا منفی ته نه ختم هیڅ خبر نه سو اوس ګور راځره نه یو کنورټر دی جوړ کړه ډیټ ټایم لپاره ها اوس که چیرې زر اعظم دلته ولیکم میلادی تو هجری کم کال کے پیدا شوی میلادی کا کم تاریخ ورکو میلادی 2002 نن ورکو نه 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 تاریخ ورکو ها ور تعلیق ما چې څه شي نن دې نه هم ده کنه دی ولا سم دی ولا سم شي تا کمپیوټر ولا سم ولا سم په شپاره ولا سم 2003 دا تمه مرسته شپږ شتم در لاسه ونه وی کال اگزاکټ تاریخ را باسي کنه تا اوس سوال کوست اوس دا مشکل دلته چې دا پکې راغی دام تیرے اس طرح دا دول اس مول اس دول سر نخیز کسی تاریخ کا نور بھومہ سات نمیم دا سنگا کئی دا چو دیت نا دا اس گو رہے والا انجش پلا زکر دل خدار شئی بکی دی او سورتا ہے ما ٹیکس باکس 2 ڈاٹ ٹیکس اس اکول ٹو اے ڈاٹ سو کا اٹ ڈیز دا تاریخ خلاڑا ٹیکس باکس 2 کے واہ چوال شو کنا ٹیکس باکس 2 کے ڈائریک ما چوال دا پہ یہ ویریبل کے وزی زخیرہ پوه شوې او نه انټیجر ولې ډیټ ټایم چې شي بي دلته راو پوه شوې او دلته دا ډاټ ټو سترنګ تر اوسه وکا لری ها او سیم کوه اوس دا تاریخ چې کم تاریخ نه غلار چرته بي ته بي ته بي کې خو تاریخ هم پرو دا ورځ هم پرتی دي ار شوې پرته دي کنه صحیح نه کنه اوس څه ورته وایم چې ټیکس باکس 2 ډاټ ټیکس مساوي کده چې شي سره بي ډاټ ٹوڈے ہاں بی ڈاٹ ٹوڈے نا بی ڈاٹ اول کال لڑی کا اول میں اسڑو زاول میں اسڑو میں غسے بی ڈاٹ منتھ ٹیکس باکس 2 ڈاٹ ٹیکس از इक्वल टू بی ڈاٹ منتھ دی بی میاش تراوڑا کنکیٹینیٹ بائی ڈبل کوٹیشن سلیش ورکو کا ڈش ورکو سلیش سلیش ورکو سلیش ڈبل کوٹیشن ہاں بیا کنکیٹینیٹ بائی بی ڈاٹ ڈے ڈے کم اور سے دا غلط تراوڑا بیا کنکیٹینیٹ بائی ڈبل کوٹیشن بیا سلش بیا ڈبل کوٹیشن کنکیٹینیٹ بائی بی ڈاٹ ای پوش پہ در سے چلو گئی ہاں کیا کہا سنا کہ دا بیا وجہ سے کام نہ آسان او دل تم راشا ہم ہمارا کافی کو سارا برا کا دی کوئی ریبل ہم برا ڈی کیئر کرے گا دا منفی تے نہیں سکتا بس خلاص ہاں اوس ګور هغه نه ته اوس کوم مشکل نه لري هغه اورا دولس دولس هم ورسره نه راوي ها اوس ګور اور تاریخ کوم میلادی تو هجری کم تاریخ ور کوم نن تاریخ صحیح ده کنه دی ول سم ول سم 2000 اتلس دا ته مش په ګشتم جلس اوري ار تاریخ ته واړې اوس ور کړې 2002 یاته می سر دا چې تبدیل کې د شوګر مې دریم در لاسو یو اتیا وای دې څنګه بدلته
بدلی کنه ها فارمټ هم ورته دي چې دا ټایم ته کنورټ کوي خو د خپل فارمټ پیژنې نه پوهیږي چې سره کوم ته ده ا رقم ته چې ته ولي کې د خپل کار خپل اجرا کوي ها دی ومه دی ومه دی ومه سو د سلام مې شپړه سم دی الله سوي کې وای پوه شو ور کده نن سم مې یو لسمه سر چپه ورکمه و ام دغه کې یو لسمه سیدا نن ورځ 2013 وسیدا کنه ها الله 2012 ها 2013 ها د اتمه د اتمه دی یو لسمه نه یو لسمه ها نن سم ده ولسم نه ولسم ورکا ولا سرك ولا سرك ګوره ته تم شو د شنګ لاس ارقم د چمر کې لاس ورکا لاس ورځ مخ کې نن ولا سم د و ورځ مخ کې کم تاریخ راځي ګوره لاس ورکا ته تم نن سم دا څنګه باسي باسي کنه د خپل ډیټ ټایم پیښې چې کم میاشت د کم تاریخ ده دا دا کنټرول ایکس دا بدل تراوړو او بدل د ویو لاس کو ا دې ته وسو کو لاس لاس کو دیو مې شاله ده ولا غلط ولا دیو مې اشمخ يم دا تاریخو کنه دا لسمه په ولا سم دی دیو مې مشت شلن در لسونه وی کنه نه مګي ولا سم مې اشمخ نه خدا نه کنه پوه شو دا سره ها نو ادب داده چې ته دا ولا سمر کوسته دالته چورته دا یو ولا سګه ها یو ولا سګه سور کم ولا ولا سوس ګور دا به سو کی پنځه شپږ کنه پنځه شپږ پنځه ورځې به کوسته اته خې هغه مشکل نه لري ها ولا دی اوس ګوره نو اوس ګوره دې ځای کې مونږ راوخسته که څوک غواړي چې هجری میلادي ته کنورټ کړي نو هجری چې میلادي ته کنورټ وګوره زه خپل برت ایئر ورکوم مثلا تاریخ بر ډیټ دیارلسو دوا بیا کال د نهمې میاشتې پنځه ویشتم تاریخ میلادي کې کوم دولسمه میاشتې ولسم نولسو درې نیم کال نه نه غواړم اکزیکټ دقیق ده نن تاریخ 2013 کال دا سوری نن دا هغه وای دیر لسو ونه وی کال دا سیدا کنه اتمه میاشته تاریخ سودا شپږ میشت دی ولسم میاشته ولسم 2013 تاریخ ته پوه شو هغه اگزاکټ راواسی سونه ورځی چې د تاریخ تر منځ فرق مونږه غره وسته هیڅ غلطی په دې کې وایي مونږ دا وایو څه کالو ها دا ته کارخانه وی تاته پکې درکو دا به ته وکې پوه شو چې سبا ته تاسو سو کوي دا سه یو اپلیکیشن به جوړ کړئ ها ته راشه یو فارم به زه درته کم کپرې دمه البته زارد بیا او ولیازم راتو نه خدا استاد درست چی شه ولی بل فارم نه خلته ای ټیکس باکس ها بل فارم نه د ټیکس باکس ویلیو چینج کی دا غلط کار ما کوم برخه دا به وخت نه بسې کو هغه بم درته خو دا بم پرې دم ها دا وراوړو چرتا کمل تم سیف کړی دی اپ پرونه هغه مې ور مایند پوچیو چې مې ور کړی ورکا ها پروجیکټ ته مې آشان انتقال کړی کنه صحیح ده کنه دانه نه نه به مال ته وی سوچي شه دا هغه پروجیکټس کې دي کنه پروجیکټ نه نه یاد اوسې به کوم وخت په کار کې وي کم یو ده ډیټ ټایم کنورټر ټو صحیح ده کنه ها اوس ګوره موږ او تاسو څه کار کول غوښتل دی هغه انا ما دېم ها چې شه مستر بل فارم ته مولې یو فارم نه بل فارم اکسس کول باغه هم درته خو او اوس باول تراسو تاسو ته وزه داغه وخیمه سمپل به درته درو خیمه پوی چې سره کم ته شی به تاسو جوړ کړئ او ته صحیح جوړ کې پوی شه ها اوس ګوره زه ام داغه ډیټا کنورټر تاسو سبا به کې وخت صحیح مو پوی شه زوای ما چې دلته سړی خپل تاریخ ورکی ها دوه ټیکس باکس دي یو کې تاریخ ورکی چې زه پیدا شوم مثلا د 2015 1993 تر واپسو ما تاریخ وجه څه شي مثلا ولا سم د دوه سم دي ارل نو نه سو درنه دا چې موږ ته د ډبل ټیکس باکس یو لیکل چې یو ار 24 ایئرز 9 مانثس اند 25 ډیز ول دا سې دی وی ار تاریخ ور کې سړی ته د پورا سپیسیفیک ایج ورته وخی دا به تاسو سبا تاسو ته یو کوي ها کوم نه کوي درته څه جوړ کوی شو دا به وکړي چې کلیک په وکړو دلته موږ ته هغه تاریخ وخی چې د دوه کالو د دوه میاشتو او د دوه ورځو یې ها چې دا وخی ها اوس راځو فارم نه بل فارم اکسس کول زه راځم پروجیکټ ته ډیبګ ته راځو سوري اډ فارم ته اډ ونډوز فارم فارم 2 مې سو وکم اډ کو فارم 2 مې چې اډ کو زوم چې په دې بټن کلیک وکم فارم 2 خې دا نه صحیح کولای ونه نور تلې کوم اول ها دا خو بل لانجه شو کنه بل وټن مې
او ارازو اوس ور طریقو چې څه شي په دې بټنه چې کلیک وکړو فارم 2 یو ابجیکټ دې جوړ کا فارم 2 ها ابجیکټ ول جوړ فار ابجیکټ جوړنه کې ایکسس کی فارم 2 مثلا ا ایف او ار مس ها ایف او مساوي کده چی سره نیو فارم 2 سره ها دې ابجیکټ جوړو چې ځکه موږ تاغه ایکسسیبل شي او اوس ورته ما چې ایف او ډاٹ شو ایف او سو کا و خیم سره صحیح شو کنه دا غس ډایرکټ فارم 2 شو می تو تا نه درخی هغه کوي نه شي کولای ډایرکټ فارم 2 ډاٹ شو دې نه درخی نه خیم سره اوس ګوره خپل صبر او سره وګزه پیګ نه تاسو خپل صبر اوس ګورو دا موږ سره راځي دا فارم دا می کلیک وکړه دلته زه یو بٹن جوړم چې په دې بٹن کلیک وکم دا غا فارم کیپشن دی رنگ دی بدل کی دا غا فارم ټیکس باکس کې دی اول شی وي د سه وای کنه دلته دا غا ټیکس باکس کې کوم ولې دا غا دراوړي طرفه دته دراوړي کدی دې ته دی راوړي یان ته ته دلته به شی وي کوم دې ټیکس باکس نه دی دلته لاړ شي صحیح ده کنه دې فارم 2 تر اعظم ګوره ها یو ټیکس باکس په ویسم کوم نه نه دې بل نه ټیکس باکس راخه نن دې دا ټیکس باکس او رازم ورتلی کوم چې سینڈ ٹو فارم 2 صحیح ده کنه سینڈ ٹو فارم 1 ها سینڈ ٹو فارم 1 زو از لسه کول غواړم ها دا دا زم چې دلته کلیک وکم دلته چې ما سړي کل کړی دي دا دې ال تلاړ شي دا کار ډور ډیر نه مشکله کار نه ممکن خبر نه کیږي اوه ما زړه راشه ډیر راحت یو ابجیکټ فارم 1 جوړ کړئ فارم 1 یا سی فارم اکسس کو ارچی اول باندې ابجیکټ جوړو کنه کلاس یې نه ابجیکټ اورینټډ کار هم دلته پوه شئ چې ته یو فارم شنونه یو کلاس جوړې ته بدغه ابجیکټ اول جوړې کنه فارم 1 بی بی سی صحیح نه مثال نه صحیح کده چې سره نیو فارم 1 سره ها قوس خلاص او قوس ور او سر طریقه مچ بی بی سی ډاٹ ټیکس نه بی بی سی نه ولې ټیکس باکس 1 بی بی سی کنه بی بی سی خو ابجیکټ دغه فارم 1 خام بی بی سی ډاٹ د بی بی سی کې باید موږ ته د ټیکس باکس وخی یا ور طریقه چې فارم 1 اوس ګوره کنه ډاٹ ټیکس باکس هغه د تنه ایکسس کی دا باید ایکسس شوی وي اوس راځه فارم 1 کلاس وګوره خام فارم 1 کلاس کوم کو تاسو ګورو دلته ټیکس باکس خیر خیر لا اوساله وګیا اوساله وګیا سره به جوړ شي پبلک فارم پبلک کلاس ته کنه پبلک فارم 1 او دغه ټیکس باکس یو جوړ کړی دا چیرته دی اوس ګوره فارم 1 ډیزاینر تراش فارم 1 چی شي تراسه ډیزاینر تراش فارم 1 ډیزاینر ته چراغ للې پارشل کلاس فارم 1 صحیح ده کنه دا څوک پبلک کې کا دا کلاس پبلک کا دا ټیکس باکس ورې ویني ټول دلته پرایویټ دي ښا کم ټیکس باکس ته ایکسس کول غواړی پرایویټی څخه ورته چې پبلک ټیکس باکس ونه ایکسس کوم کنه نو ترې کوم چې څه شي پبلک پبلک کو ها او زه راځم په فارم 2 دی فارم 2 کې خو هغه یو باندې نس جوړوي نو کنه اوس غواړم کنه اوس به وو بی بی سی ډاٹ ټیکس باکس 1 ډاٹ ټیکس مساوي کده چی شي سره دس ډاٹ ټیکس باکس 1 ډاٹ ټیکس پوه شئ نه نه شو او دا واخه وس رازو را لیکه خا وس کی وس رازو کنورت کو صحیح ده کنه دار دل طریقه مچ څه شي خان جان تاسو پوزا وره وره نه دا به ډایرکټ موږ لدی زنه کنه ایکسس شو چې غلط بٹن دا کو کڑے کا سنگا نا ہم غلط بٹن دا کون دا کڑے ہاں سیٹ اپ ڈیٹ ان ٹائم لیول فارم 1 ٹیکس باکس کل سبا فارم 1 ڈاٹ چی شے نا ڈاٹ نا وا فارم 1 ہاں فارم 1 ایم مساوی کا چی شے سارا نیو فارم فارم 1 سره ها دا واخلا د دې نه فارم 1 سره او سیمی کولر او ورته دې کوم چې څه شي ام ډاٹ ټیکس باکس 1 ډاٹ ټیکس ته سکی بای خپل کار دې از ایکوال ټو ای بی سی اوس یو صحیح ده کنه دا ورته اوس یې شو کنه شو صحیح
اوس به بیا وځو چې کو ګورو به ها کان لاړه ګورو کې دی غواړی اکسس نمبر کې Check quick.